Assalamu alaikum. اوسنۍ زموږ ټاپک دی ریسپټر ان د هیومن باډي. مونږ خو ریسپټر ووی، اوس به مونږ دا ریسپټر برین، سپاینل کارډ، پیریفرل نروس سیستم دا وشو. اوس د هغې نه مخکې د ریفلیکس آرک کې تاسو ووی چې ریسپټر مونږ ووی، بیا افیکټر ووی. نو اوس پای کې چې کوم ریسپټر دی مونږ په هغې شروع کوو چې دا ریسپټر مونږ ښه په ډیټیل سره وپېژنو. نو ریسپټر څه شی دی؟ ډیفینیشن مخکې مونږ ویلو، هر هغه پارټ د باډي چې هغه زمونږه میسیجز چې دي یا کوم چینجز دي، سټیمولس دي، سټیمولی، نو هغه ریسیو کوي یا فیل کوي، هغې ته وایي ریسپټر. نو هر هغه ځای زموږ د باډي چې هغه څه نه څه چینج زموږ باډي کې فیل کوي، هغه ریسیو کوي، نو هغې ته ریسپټر وایي. ریسپټر چې دي هغه مونږه ویلو چې کوم ریسپټر دي. نارملی مونږ چې کوم ویو موږ سره سینسري ریسپټر چې کوم دي هغه 5 دي. آی راځي کې ایر راځي، نوز، تھروټ، آی، ایر، نوز، ټنګ او سکن. اوس د فنکشنل کلاسیفیکیشن د دې مونږ کړلی. فنکشنل کلاسیفیکیشن دا چې دا کوم مختلف ارګن دي په دې کې باقي د کوم ریسپټر دي او هغه څه کارونه کوي. ناول مونږ شروع کوو د آی نه. آی کې کوم ریسپټر دي؟ آی کې دي فوټو ریسپټر، نو هغه لایټ ریسیو کوي. لایټ چې زموږ په سترګو ولګي نو هغه فوټو ریسپټر چې دي ریسیو کی او د هغې نه مخکې بیا میسیج دی. نو په آی کې کوم ریسپټر شو؟ فوټو. بیا ایر دی پسې زمونږه. په ایر کې کوم ریسپټر دي؟ پای کې دي سونو ریسپټر. سونو مطلب ساوند، کوم چې هیرینګ زمونږ سره کوي. دا چې کوم ساوند ویوز دي هغه ریسیو کوي او بیا مخکې برین ته لیږي. بیا بل دی کیمو ریسپټر. کیمو ریسپټر کوم کیمیکل زمونږ باډي کې دا د هغې ریسپشن کوي، هغه ریسیو کوي یا فیل کوي. زمونږ باډي کې چې کوم کیمیکلز هم وي، یا زمونږ نارملی مونږ ټنګ یادو او نوز یادو. نوز چې کوم دی دا کوم کیمیکلز به مونږ سره ریسیو کوي چې کوم مونږ آرډر دی، خوشبو، بدبو، څه هم دي، نو هغه د نوز سره کار دی. ټنګ سره څه کار دی؟ کوم ټیسټ چې دي مختلف ذایقې، نو هغه هم کیمیکلز دي که نه. هغه کیمیکل چې دي کیمو ریسپټر ریسیو کوي. بیا میکینیکل ریسپټر. میکینیکل ریسپټر زمونږ په سکن کې موندل کېږي. میکینیکل ریسپټر مختلف کارونه کوي. پرشر چې دی دا محسوسوي، زمونږ په سکن باندې ټچ محسوسوي. دې نه علاوه پین شو، څه هم وي که نه، زمونږ سکن سره څه هم ریلیټډ څیزونه وي نو هغه چې کوم محسوس کوي هغه میکینیکل ریسپټر. نو څلور مین شو: فوټو ریسپټر، سونو ریسپټر، کیمیکل ریسپټر او میکینیکل ریسپټر. دې نه علاوه نور ریسپټر هم شته کوم چې زمونږ پین چې دی هغه فیل کوي، هغې ته پین ریسپټر وایي. هنګر ریسپټر، لوږې دپاره ترس ریسپټر، دا تندې دپاره پلیجر، خوشحالۍ دپاره ایموشنز چې کوم زمونږ ایموشن کنټرول کوي هغه ریسپټر. دا مختلف ریسپټر دي، خو په دې کې تاسو ته د دې نورو ضرورت نشته. صرف په دې کتاب کې مونږ اوس 2 ریسپټر تاسو ته ویو. یو فوټو ریسپټر، آی به مونږ په ډیټیل ویو. سونو ریسپټر، ایر، دا به مونږ په ډیټیل ویو چې دا فوټو ریسپټر په آی کې څنګه کار کوي، سونو ریسپټر زمونږ په ایر کې څنګه کار کوي. کوم ساوند چې لاړ شي یا کوم لایټ ویوز چې لاړ شي دا مخکې بیا دا ریسپټر ورسره څه کوي او څنګه کار کوي. تاسو اوس دې ته وګورئ. ریسپټر part of the body which feel or receive stimulus or changes. دې کې کم دي؟ آی، ایر، نوز، ټنګ او سکن. فنکشنل کلاسیفیکیشن کوم چې کارونه کوي، کارونو والا کلاسیفیکیشن. فوټو ریسپټر دا د لایټ لپاره دی او دا په ایر کې. سونو ریسپټر دا د ساوند ویوز لپاره دي او دا په ایر کې په کوکلیا کې موندل کېږي. بیا د هغې نه بعد کیمو ریسپټر دا ډیفرنٹ کیمیکل چې دي د هغې ریسپشن کوي، ټنګ او په نوز کې موندل کېږي. او میکینیکل ریسپټر چې دي دا زمونږ په سکن کې موندل کېږي. دا څه کوي؟ ټچ، پریشر، هیټ، کولډ، دا مختلف چې دي دا میکینیکل ریسپټر. نو ریسپټر، ترس ریسپټر، پین ریسپټر، هنګر ریسپټر، پلیجر او ایموشن، دا مختلف ریسپټر دي زمونږ سره. نو نن مونږ ریسپټر وی، سبا نه مونږ شروع کوو فوټو ریسپټر. فوټو ریسپټر کې آی چې دی، آی اناټمي د آی چې کوم شکل دی دا چې تاسو ښه په طریقې سره زده کوئ نو بیا به تاسو ته په آی کې انشاءالله څه مسله نه وي. نننی ټاپک زموږ پوره شو. ستاسو څه کوېسچن هم وي تاسو تپوس کولی شئ. تھینک یو.